عمران بھائی تاسو ته ډیر زیات هرکلی وایو چې تاسو زموږ د دفتر ته رالی او زموږ د غریبۍ د جونګړه کې او موږ سره د غریب په دې آواز کې شامل شوی. ډیره مهرباني بلال وایي چې تاسو موږ د دعوت راکړو موږ رالو انشاءالله زور زو به چې کوم ځای کې د غریب سړي دغې مرسته کېږي هغې ته به موږ ځان رسو او خلک اپریشیټ کوو. ډیر مننه ډیر شکریا. عمران بھائی په اسانه رارسېدی زموږ د دفتر ته او که نه څه په تکلیف سره رارسېدی؟ نه بس تقریب نه و بس لار خو موږ ته معلوم وه بس اسانه باندې راغلو تکلیف دونه نه. ډیره مننه. او خوا کې را سره زما یو بل خوږ ورور چې هغه د چوټه لاور سره تعلق لري ارشید بھائی هم یو زمونږ یو سوشل ورکر دی او الحمدلله ثم الحمدلله دی راغلیم په دې نیت باندې دي چې دا میشن او دا کار دا زمونږ او ستاسو مشترک دی او په شریکه باندې به د غریب خدمت کوو او په دې معاشره کې څومره چې غریب او بېوسه خلک دی نو هغوی سره به مونږ ځو او منډې تړې به سره کوو د هغې آواز به اوچتو. نو ارشید بھائی تاسو ته هم زمونږ دې غریبۍ دې جونګړې ته په راتګ باندې هرکلی. ډیره مننه. بلال وفا سره ډیر ښکلی هغه روان کړی د خیر او خدای پاک دې تاسو دې کې کامیاب کی او موږ هم در سره د خیر ولاړ یو د غریبانو مدد به کوو انشاءالله تعالی موږ صحیح موږ به د خپل وسه کوو. ارشید بھائی زموږ دې ځای ته تاسو رالی د غریبانو دې جونګړې ته تاسو رالی څه محسوسوئ؟ خو خوشحالي د خیره چې موږ دا وکتل موږ دفتر ماشاءالله ډیر لږ ورځو کې تیار شو خو مزیدار خو ښکلی موږ خو بس د زړه نه خو خوشحالي موږ در باندې پخر کوو خدای پاک دې بس موږ دا تنظیم مخکې بوزي او موږ به ډیر خپل کوشش به کوو ملګرو سره نور سره انشاءالله تعالی موږ به تاسو سره ولاړ یو. ډیره مننه. عمران بھائی دفتر دا لوکیشن در باندې څنګه لګي او بل چې دې دفتر ته رالی او ناستې څه محسوسوئ؟ بلال بھائی دفتر کې مو فاری ډیره کړې ده او ډېر ښایسته سیټم مو برابر کړی دی ډېر خوشحاله شو چې رالو ډېر ښایسته ځای دی دلته به تاسو له غریبانه نازي تاسو به مرضی کلو ته تاسو بس خپل طرف نه مرستې کوئ الله دې نور اجر درکړي چې دغه رنګې مخکې لاړ شي او نور خوښه کارونه وکړي. ډیر مننه. عمران صاحب اورېدلی مو دي چې تاسو په سوشل میډیا باندې هم خدمات کوئ او ډېر غریب ولس سره زیاتې منډې تړې وي په هغې غریب ولس کې کم بے وس او بے اثری خلق کو تعداد زیات چې غی سره تاسو ډیر زیاته منډه تړل کړی مو خو چې کم دې چې کم معذور غری کنا کم بیخی اطمینان یا ډیر غریبانان په بیماریان پر غلی اغي څنګه مرسته کوو ګینو غریبانو په دنیا کې خړې دي چې کم پخپل اسمان روغ اغي سره مطلب خپل کار کولې شي او چې کم معذور شو رسیدا اطمینان شو دا دې سره موږ مرسته ډیر کوو ځکه چې دې بل نس نس دې سره کولې نشي مزدوري نشي کولې. ٹھیک ڈیر مہربانی ڈیر شکریہ او دا ہم اور چی سب جان دالا سرم ستا سزا منڈی تڑی زیادی بس اللہ رضا دا پر غریب سب منگا مسا منڈی وہ منگ سا منڈی وہی زمان کلی تم زیرا جی بس غریب دخل کو نپا آتی پیدا خلو راشن ماشن را لڑی او بس چکم غریب خلق یقید پار رازی وال جو تھی ډیره مننه. کتونکو په دې ټایم کې زمونږ دا پروګرام ډیر مینوال ګوري دی سره بچ دین او سو داسې مینه محبت شیر کول غواړي بس سونو چې ستاسو دا فیس پین زی دي ته موږ یو ریکوست کوو چې مطلب ستاسو دا سپورټ کی ځکه چې ستاسو په دې سوابه کې واحد یو دا بلال وفا بای دی چې بس دا منډې وایي حالی ځلې کې ارزې ته ځان نه صحیح کوکو پېښور کوي کوکو په ناخوار کې کو مردان کې ارزې ته ځان نه صحیح نور څوک ما ونه لیدل زه چې زم کنه چېرته چې زه لاړ شم مطلب یا سپورټسټ یا څه بل څه دغې نو د سوابې سیمې پکې صرف دا یو لباس بای یو دا بلال وفا بای نور پکې څوک داسې خاص نه نو چې ستاسو سپورټ خلکو کې ټول ته زه ریکوست کوم چې ستاسو سپورټ کی نو خو به وي تاسو د الله زړه پر منډه را ډیر مننه ډیر شکریا. کتون کو سره بارشد بھائی س شیر کول غواړي س داسې تاسو راوړي دي ځان سره چې غزم دي کتون کو ته ډاله کې مو بس وای مو وای چې بلال وفا پیج جوړ کړی د خره دا مشهور کی او تاسو غو بس غریبانو سره ډیر امداد کوي د سي مازور دي اسې بلال خو ګرد دوم رصفتونو مختاج دغه چې دین او ګر قابل نه دی یار چې تاسو دا دوم رصفت کوي زه خو ډیر معمولی انسان مزه دي کتون کو د خپل خورې میار او تاسو بیا هم زما دوم رصفت کوي دا ول یار سوجن نه دا مونږ چیر څو قتل مونږ تپته ولګي دا ولله مونږ د زړه خوشاله خمددار لکه مونږ چې مخ کې میټینګ شوی په الی الی عباس کی مرغوس کی نو تا ول دفتر کولا مونږ خدای پاک دی کی د خیر زر تر زره او خدای پاک هغه نن پوره کو د خیر او شو مونږ د زړه خوشاله او دفتر ماشاءالله خو خپل د مونږ په بیا بیا راځو مونږ به تاسو ریو مونږ د مینوال د دغه چې بس مونږ د پیج مخ کې شیر کې نور کسانو سره مونږ د غریبانو بس ان شاء الله تعالی څنګه پسند ولړو. بالکل کدن کو دا کم رونه چې تاسو وی نه یې زما سم لاس ته چې کم ناشته نو دا زما رور عمران بھائی د پېښور د سیمې سره تعلق لري او زما ګس طرف ته چې کم رور ناشته نو ارشید بھائی د چوټه لاور سره تعلق لري معلومیږي داسې چې په سوشل میډیا باندې څومره
خدمات هم کیږي نو دا د یو ځین نه کیږي بلکې د معاشري د هر یو ګټ نه چدين دا خدمات غریب ولس سره کیږي نو د دې مقصد هم دا دی چې د سوشل میډیا په ذریعہ د ولس خدمت وی غریبانو سره نو پدې کې صرف د یو ځای غریب نه دی بلکې پدې کې د معاشري د هر ځای او د هر سیمې غریب شامل دی نو زمونږه مقصد هم نننی پروګرام دا و چې د ملګری هم تاسو سره د دې پہچان وشي او د دې تاسو پہچان دې سره وشي ځکه چې تاسو پہچان خو ډیر زیات آسان دی زمونږ مینوال کنه او د دې پہچان زمونږ عمران ورو د پېښور سره تعلق لري او زمونږ ارشد ورو د چوټلاور سره تعلق لري هم دغه شان ته ان شاء الله رحمان مونږ تاسو ته ویلو هغه بې وسه بې اسري خلک کم چې د غریبای د لاسه دا غی بچی د تعلیم نه محروم دي نو دا غی رابطه ضرور مونږ سره کوي خو دا هغه چا رابطه مونږ سره مکوي کم چې غریب نه دی او ځانې په زور غریب کړي دي مطلب دا دی ټایم خپل پاس کیږي خو دا غی باوجود هم په بازار کې سوالونه کوي د یو نه په سوال پیسې اغسته د بل نه اغسته بس دا غی یو روټین دی دا سه خلکو د پاره مونږ د اداره نه د جوړ کړي بلکې د هغه مستحقین د پاره مونږ دا اداره جوړ کړي دا کم چې ډیر زیات بے وسوي او هغه کونډو د پاره کم چې پردو کورونه کې چاله لوخي وینځي چاله کپڑے وینځي او دوه درې زر روپۍ باندې هغه خپل ژوند تیرې صحیح ده ګن صاحب صحیح خبره او بل خبره دا ده نن سبا سکولونه هم کولو شو پدې کې ډیر غریبانان او ډیر بیوسه او ډیر بیاستري ماشومانان داسې دي چې دا غي د والدینو دومره وس نه چې دی له کپڑے والی دی له پیزار واخلي دی له کاپیانی کتابونه والی نو د خغي ماشومان هم تاسو موږ سره رابطه کوي ان شاء الله الرحمن د ټولو نه اول الله پاک او د الله نه پس به ان شاء الله موږ ور سره هم د خپل وس مطابق سنا سره ډونیشن کوو مدد بو سره کوو هغه مازوران چې د غریبای د غربت د لاسه اغي علاج نشي کولای نو ضرور تاسو موږ سره هغه مینوال چې دی هغه ملګری هغه روډه خویندې زموږ لوکیشن ولا تاسو ورکوي سوادیان لار نیز د وکیل کالونی کالوګي ټوپی ضلع سوابی په دغه ځای کې زموږ آفیس دی او دفتر نوم دی د غریب فریاد او ان شاء الله دلته به د غریبانو فریادونه بالکل راضي هغه نو امید غریبانان چې ډیر درونه باندې ګرځېدلی وي خو بیا هم چا وسره سکه سم مدد نه وی کړي نو هغه غریبانان ته هم موږ دا وایو چې نو امید کیږي ما بلال وفا سره رابطه کوي او زموږ نور هم سوشل ورکر دی علاقہ معنی د پیښور د نوخار یعنی د هر ځای د پاکستان د ګډ ګډ کې زمونږ سوشل ورکر کار کوي نو ضرور وسره رابطه کوي ان شاء الله تاسو له په موقع باندې ځان رسي خجی نور هم زمونږ د غتونکو سره سمینه محبت شیر کوي ځکه د پیښور نه به تاسو ډیر سره وړي وي نو که زمونږ د غتونکو سره او په دې کې مسافر هم دي او د ثوابي د خاورې سره هم تعلق لرونکي دي نو دوی سره که تاسو د پیښور غمینه محبت شیر کړئ ډیر زیاته بخښي پر بلال وفا دا شکار دی کنه تاسو رقم کار شروع کړی دی کنه تاسو د ټوفیق نوار خبرو کوم تاسو کوم سوال وکړی نه بغیر سوال کوم نظر پړه کې وختي نه نو دې کې چې کوم دی دا چې خلک وایي کنه دې کلی کې متا خدا سیستم چې کوم دی تاسو خپل کې نړۍ بار رئیس دی ته چې 17 کیلومتر زبار راغلی نو دا خل اول ډیر غړ زغواړي چې ته خپل کې پر وسته ته بار راغلی نو دې کې چې تا دې کې کوم خلک دي تاسو په بده موي تاسو په غلم موي تاسو بار سوي او ودې کې بچا بس خوګ نه وړي بس صرف ځان به غلې کې اگر سنور الله یې چې دا مطلب دا انسان سکه اوس نه کوي نو دې بس به خوګ نه وړي او بل تاسو په کې خلک دا مو چې ته پی سی یو ولې دا څه غوښ تا خلک کوئی کنه چې کوم خلک په خېټه باندې ماړوي نو تاسو هم د خپل کار جاری ساتي نو الله تعالی به تاسو رضا شي دا مهرباني ډیر مننه جی ډیر شکریا ارشد بھائی سمینا س محبت س پیغام س شعر س غزل اعظم کتن کو سره ډالای کی بس مو مسو وای بس مو بس ډیر خبر راځي نه خدا بس ولی څنګه ډیر خبر نه راځي لس منډلا یو دیو کړه خبر نه راځي بیا مونږه بس دا تاسو مینا دا دونه دغه موکو بس عمران چې ویل د خیرم دغه وایي اته په خپل جواب باندې نه بس نه خیر ته په دغه ویل د خیرم دغه رنگ بس د چا دغه باندې کې خپل دغه کې تا ته ډېر خلک دي کې غلو وایي څوک به تاسو وایي و دا ځان نه دا کار کوي پیسې ځان نه وایي خدا هغه ارس الله یې نه هغه الله پاک ویني ته د غرو په غری پریاد اوري هغه لا را پاسې درې او خدای پاک دې کې کامیاب کړي ان شاء الله تعالی مونږ بدر سره یو کلی کې ارز کې ان شاء الله تعالی مونږ کو سم مونږ وسه کې هغه کو بالکل عمران رور وایي زه سوام عمران څه دې په دې زړه کې پټني سي نن سبا داسې خلک دي کنه داسې مالدار خلک دي چې خلاص ارس وسري مطلب چې وسري باندې سختې بيماري کنه نو تاسو نه کوي به ورکه کومه غریب دي او چې مړ شي نو بس بیا دغه کی وي کپان نظر اورم نو بدی ته اوسر ویم وې زمنګ د کلی یو غریب بیګا د لوګي مړ شو زمنګ د کلی یو غریب بیګا د لوګي مړ شو وې سحر هر خان چې یو خلک پنځره اورم
نو دا سسٹم دی چې بیمار او غریب ته پوسنه کی چې مرشي بس ار سړی به چې وس او زول کپن نوړم زول دا کوم زول دا کوم چې مطلب ماته خلک خو وي چې د پلاګي دا کار کوو دا خندا سي خني چې کم یو کس مطلب هغه ما سخت په کار چې دا کم د کړي خان یو سپه سخت ګودريږي او سره پور پر مرسته کوي بالکل کتن کو عمر دل کنه او کنه مطلب دا دی چې کله په یو انسان باندې غریبی دا نو دغه غریبۍ حالت کې چې دی په دغه ټیم کې د سره مرسته پکار دا تاون پکار دی دا نه چې دنیا نه لاړ شي بیا هر سړی برې تاوي چې یاره ما به سردا کړیو دا کړیو نو بیا مشران وی چې کله انسان توکاڼي اوتو کې هغه واپس کړی دا نه راځي نو دغه ټیم ډیر خدمات هم سوکو کې نو هغه بیا ځای نه نیسي نو همدغه شانته کتونکو بس مختصر غونډه کې تعارف ممتاز